څه طریقه وکړم دا الټا شو کنه یار الټا شو الټا دې چیکینګ څنګه وکړي کني برابر دا دی برابر ته کنډیشن مونږ الټا کو دلته دا موږ یو نه دونه لري ډیر لیکلي دي اوس په یو راځي خو بل نه راځي چې بل پکې راځي نه سره بیا بل کار کوي دا اولډ انوایس نه دی دې زرا کاپی کوم دا چې کړی دی چې کنورټ ٹھیک دا خو دې چې چې ناټ ایکول ټو برابر یې ده نه بدارا 8 کې ورګه خدای سره داسې کار زه کوم د دنیا هم در کوم او راځم په اخیری باندې کوم دی ځکه بیا وکړ کوي ها اولډ انوایس ته هم ضرورت نشته وان ټایم چینجز دې موږ لکه صحیح ده کنه اوس ورځي ګوره دلته دا څه مسله ومنګ سره مسله دا و چې موږ له چینجز پکارو خو په لاست کې پکارو کني برابر لاست کې بدل شي برای نه بدلی برا خو ټول سره روان دي کنه مطلب کني برابر نو 8 کا اخره کې موته برابر نه وای نه وی ورواچ نو ویل تا ګور پوینټر سیریوس نو دا موږ سره لړ اوس زرا اعظم یو ټرانزیکشن سرچ کو زتا ټرانزیکشن دې سره لیک ډیر ریکارډز دي کنه اوس ما سره راغلی لاندې ریکارډ وسره اوس کو فار ایگزامپل از انسپیکټ تلار شم کنه اجازه او زه دې ځکه یو داسې تراشم دلته دا فار ایگزامپل ما سره نه ګوره دلته کې دا ما سره لري ریکارډونه شته ګوره ویلیو دا نشته خو دا هغه کلر بدل فار ایگزامپل دا کلر زه ایډیټ کوم دلته صحیح ده او دا زه بلیک کوم وینټر کوم دوستا خدا موږ څه چلو کو دا موږ دینه غیب بعضی کارونه مته په دې طریقو باندې اوکي اوس فار ایگزامپل دا ما ریفریش کو او دې پیج سو پرینټ وباسي ګوره دا بیا د اګینست ایشوز فون لازم نه لګا دلته وګوره اوس سلیکشن راغلی دی پرینټ کړه اوس شوخ دي څه دا غري فار ایگزامپل زه دې پرینټ وباسم صحیح ده ماته لاړم پی ډی اف کې مې سیو ایس کو سیو کوم کم ځای سیو کوم فار ایگزامپل از په ډیسکټاپ باندې سیو کوم بس دیټس آل ٹھیک ده ادا ما کسه یسه مې کدل تر اعظم سو شی وې دي ځکه زه وکم ریپورت څنګه راوس کټینګ مټینګ سره وګور هغه اسانه ور پیکر راغی کوم چې مین دی اشوخ راي بغوزي پیکر راړل ویني نو دا مونږ سره دا اکچولی صحیح طریقه چې پکم ترو باندې بیا مونږ سکو مونږ دا ریکارډ چې هغه مونږ ریپیټیشنز یې مونږ هایټ کو چې کوم مونږ ځایونه دای پراته دي چرته مونږ دي تل ټیک ده کنه او غیب شول خای دي او پوینټر رسیدي اوس دا کیش ته دي ځکه نو کیش ته زموږ ضرورت نشي دوباره هغه الریډي وزیر مونږ له پکار صحیح ده دوه نو دلته باندې راولي ویل وځراولي نو دا مونږ سره سون رااله دا مونږ سره 10 پور ریکارډ رااله مطلب ډیفالت موږ سره وی 10 پورې تګه فار ایگزامپل یو پیج کې سونه شو کو لګا 10 شو کوم په دې پیج کې سیکنډ پیج ته دلته لاړ شو ټیک لګا دا اوس دونه دا به شو دونه را شو کوي اوس مثلا موږ سره دې کالم راځه دې کالم سره په څه طریقه کوو دا موږ سره دی دله زرا اعظم په دې یو کلاس تا کومه کلاس په کومه زبې هډن ٹھیک ده دې مې کاپی راوغستا او دلته موږ دا هډن کلاس دلته اپلای
او زه ریفریش کوم دی غیبی کنه غیبی نه غیبی دلته به زه راشم اوس ګوګل ته how to how to how to false how to invisible data how to invisible table row in HTML ساده طریقې ته ولاړ شي کومه چې دا بالکل ساده وي ټیک ده کنه باندې به زه کلیک کوم نو ډسپلی نن بوله سیټ کې دلته بشي ویورېګا دا اب ډسپلی نن لیدلی کنه بلوي صحیح شو دا غي له بدل د راشي د لپاره ډسپلی نن سټایل والے اپلای کیږي کی ټی ډی لا باندې به ډسپلی سره ختم زه به سو کوم دې ته بس سټایل او پر اپلای کوم او بس کوم ډسپلی نن صحیح ده دلته برام جلاړ شمه دې نه او دا هم زه ډسپلی نن دا صحیح او دلته بدراشم دیتا هم داسې میکانو لګوم چې د رولز مطابق دا مونږ سره صحیح وي ٹھیک ده دا لاړم شو او ریکارډ څنګه راغی او مقاشن راغی نو هغه کار چې مونږ ال د کوي کې څونه مسله راځي کوم چې مونږ دلته مين ولې کې څونه مسله خو لاج کومه وایي چې شونه پټ کړل سم کارک اهي زم شي نو ریپیټیشنز به تاسو همیشه څه کوئ د قشن طریقې سره حضور کې ختموي نو لوک اپ زمون عمر راغی وګوره کله دې کې اوس د سرچینګ کوم کنه لکه فار ایگزامپل دلته کې زه اعظم چیرې په ډافي موږ څونه ارسه کړی دي په زه ډافي ټرانزیکشنز راشم نو ماته ډافي ټرانزیکشن دای ټول راځي چې څنګه نو ما ډافي ټرانزیکشنز دي زه په ډافي نه راځم غوړ یاد ساتم موږ په انوایس نمبر باندې ما خدا سره ټول تاسو راکې خل لکه اوس ته چې راځي د لیجر ګورم دا پروجیکټ کیش اچھا پروجیکټ کیش دلته اډ کړئ سونه پروجیکټ کیش ته افیکټ شوی دی سونه ډیبټ دي سونه کریډټ دی ټول رالو ٹھیک ده کنه پروجیکټ کیش موږ سره کوم دی نو دلته په کیش ریپیټ شوی بس یو سره پروجیکټ اډ کړ او پروجیکټ هم موږ سره راځي کې ریپیټ شوی دا پروجیکټ دا په ټایټل کې دی نه دلته نو دا نو همیشه به ته په دې باندې سرچینګ کوي ښا تاسو سره به یو شی ریډیبل راځي دی یو دا تاسو روک ټرانزیکشن راغی د دې حساب اوس کوه بیا به سره صحیح راځي چې انوایس پترو کوي نو بس صرف انوایس پر ریټریو کی نور خاصه ما چې اندا کې خو اسې دا د فیچرز ما کې خو چې مطلب دلته کولی شي دلته دا ډیفالت لري خپل فیچرز اگر موږ نه دی خو نو دا غوړي اسیم کولی شي هغه ترا شان ده ٹھیک ده ولکه اصل سرچینګ بده نور باقی د کرنٹ با اکاؤنٹ پسنګ ګوره د دې اکاؤنٹ هغه رواني دی وکړو ٹھیک ده کنه خو اکچولی غمن چې څه دا ما کوم خودل اوستل او څنګه په کومه طریقه ټول اوستل نه ودا دي صحیح ده کنه دا په دې طریقو کې طریقې وندای دغه مطلب سرچینګ کې دغه د فلټرینګ کې باندې کې ویز نه ٹھیک ده کنه اوس کته وی چې یاره ما سره د ګډ وډ کې په انوایس نمبر یې کوم ګوره هانو ار انوایس ته خپل ځای پروتي ګډ وډ کیږي والا او وخت ګډ وډ کېدل صحیح ده کنه کتی بای ډیټ هم ګوره کنه دا خو دې بیا خورانی کې بیا خو شک نشته ٹھیک ده کنه نو بس راشه انوایس به انوایس یې کړی دا بس اوس پدې کې یو شیز بل دی اوس په اجازه چې دا دوه نارسو شیو په کې صفات ٹھیک ده یو شیز پکې دا دی چې دلته کې مراشي ادا وسه کې آرډر وای ورګه مان ډیسندینګ آرډر راغلی دی نو مړه زما اس کې ویل سره کې په خپل لیکم اوس مې زه ته څکلو راځي دلته براشه مزه دې نه برا واخله مزه کنټرول سیده اس کې ویل سره ورته بلاش دا ټول زه ډیسندینګ راوال مې ذکر کوم ترانزیشن کوم چې ما دا ټاپ شو اخر ورته نه زم او مزه وخت سره بلاد په زرګو ترانزیشن دي زبا بیا زرګو ته اخر ته زم نه ما چې کم نه نو که چې ما دا ټاپ شو صحیح ده
اے دا کوم ایگزیکیوټ صحیح ده. اوس په داسې ډیسنډینګ راغله اس سی ډیسنډینګ ریټریو مې ذهن نه وته کوم دا څنګه تورګه بالکل هم دا څنګه ها الټا شو دا به خالی واخلې او دې ځای ته وکړي ٹھیک ده بس دې زموږ د ذهن نم سم لم شي زه وځم مسله څه کې وځه ها اجازه دا اوستا تاسو نو پرون درکړم ګران بګیو څنګه نه نه ستړي وړي خو ما کوم ما 2 منټه کې خو دا ما دې د چې دا شي زونه وکړل په جستا ځین ترش دوه ځواني مې ذهن راته اوس پکې څه مسله نه اوس ولټر اخلي دې دلته شو کې یا حالت شو کې یا بل دې خو شو دا چې کوم اوشي کنه دا ته اخره کې اوس ډیټ شو کوي صحیح ده کنه نو باندې ډیټ اوس نه شو کوي دا اوس په ټاپ شو کول وړي صحیح دی یاره چې دا په ټاپ شو کول وړي د جرنال ته راشي د جرنال کنټرولر ته دا موږ شو کو دا ټو لیست بلار شو descending order باندې به شو کو دلته به کنورټ صحیح ده بجای د دې چې موږ دلته دا دومره پروت کوو او بیا به یې کو ګورو چې په کوم ځای باندې دې سمي بس سره موږ انت په ختم کوو یا هر سیټ څونه زینونه کیږي ٹھیک ده یو پوینټ تا وګوره هغه بعد ګورم چې مسله کوم ځای حل شي بس الله به پرې او حل کیږي اصل کې کوم ځای غل راول او کنال کی یو دای سي دی با به کومه جیو چاله او هلکول هواري کنه واجیو سي مزه څه وایي دی remember required dictionary collection generic list اعلی هغه زړه مسله واپس راغله بیا بیره کلیک کو بیا ریفریش کو ګوره خام مونږ سره دلته کې وای خلا دې دغه ته وړېدو دا ټول لیست موږ ریټرن کوي سم مطلب دې مونږ سره اوس ټایپ د دو شو یا مونږ سره جنریک لیست ته وړېدو کنه dot compare or move sara dot result dot your data number right the I variable ها نو دې سره اوس موږ یو بل حل دی ٹھیک ده چې دا خو موږ سره راغی دی ځکه صحیح ده اوس په موږ لاړ شو دی ځتا د جرنال کوډ ته او دا کوډ نه دی دا چې کوم موږ دې ځکه کړی دا تیرا کاپی کړی ځه تر دې ځه پور کی او دې ځه پورې تیرا کاپی کړ دلته برا شو دا موږ دې ځکه پیسټ صحیح ده او دلته چې موږ کومه لیست پاس کړی دی ځکه دا موږ د کم یو پاس دا کرنټلی چې موږ کوم راغلی امید ډاټ ماډل ٹھیک تا اور اب شاه جرنال ماډل تا صحیح ده لړو شو دی ماډل ته له یو آبجیکټ دلته کې لیست جوړ کو
لیست ولې څه جوړ کوو موږ دا کوم موږ سره دی جرنال ماډل ٹھیک ده موږ سره څه دی دا موږ سره د امید ویلفر ټرست ول راځي که نه نو لیست به ولې زه ورکړم او از اکول ټو نیو نو دا موږ سره راشي دی لیست نه دی زه به داسې کار کوم خو جرنال انټریز دي دې نه به زه راواخلم دې ځای کې د جرنال انټریز به راوالم او د دې نه به زه راواخلم یو چې کوم دی څه به ترې راواخلم جرنال ماډل که نه جرنال ماډل به زه داسې راخلم چې دې کې به زه راځم database access layer dot source code dot now database access layer dot that's it यार मुझे सर data model dot journal model ٹھیک ده کنه دا موږ د دې پترونو دا ټیک په خوا کې ختميږي اوس جرنال ماډل د ګوره یو موږ سره موږ په دې پتر راوښته ټیک ده اوس موږ څه کار وکړو دا جرنال ماډل نه دی دا موږ دا څه کار کوو اوس چې دا ترانزیشن آی ډی ده نو دا براواله دی ته نو دا ترانزیشن آی ډی دی صحیح ده کنه دا اوس په دې طریقه باندې موږ کوو جرنال د ډاټ سره براواخلې ٹھیک ده او دې نه براوالو پیسټ او راځو پسې دا شین چې څونه ټول ریکارډ پیسټ کړم اوس یې مزه وکړه چې مې سره راغشتي یې اجازه چې کله دا راواخلې دا ختم کټول یو شی ست ختم ګلوبل پروسیجر سره شي ټیک ده پروګرامینګ کوم دغه حال دی سامنے تر ماخامه پورې زمون صرف دا کاری خو چې یو مسله کو بل راځي پروګرامینګ ټایم غواړي خو نو سم نشته دا چې ما کله تا ته ټاسک درکو نو الریډي دی کلو ما سره زین کې همدا یو په سٹارټ همدا سي خو مې ورګه پرې ده اجازه ده زه ځکه لږ ډیټیل کې دا الریډي دا کنورژن مونږ کړی دی ښه دا یوزر نیم ولم نه کړی دا او وسال لړې سم یوزر نیم مونږ رالو نو یدونه دغه ته ضرورت نشته خو باقي لکه دا دونه خیسو ته ضرورت نشته بلکې کریډټ ته نو بس دا کریډ به داسې کار وکړو چې دا کریډ عمل تر ډیبټ سره خوا کې دی تم دې پسې وخت کېږي ټیک ده دا شان دام را واخله ډیبټ دا الریډي وشي دی ختم د کنورژن ته ضرورت نشته دا ډیبټ دی دا بس ایکوال ټو واخله ما جرنال ماډل دا ډیبټ صحیح ده او دې دا ډیبټ دی کریډټ او دا به راولم د جرنال ماډل ډاټ کریډ ډاټ ډیبټ صحیح ده کنه او دا ختم کړی دی پورې and that's all صحیح دینه به دا ختم کو دې پکې ولې خبره بل ته راځي جوړه ښه او کوېسچن مارک سره دا بل جوړیږي دا موږ سره نو بیا څه په جرنال انټریز کې نه دا موږ په لیست کې ایډ ول دا بس ریټریو کو لیست وو او دا موږ سره ډیسندینګ آرډر سره شو ټول سیدی اجازه په پوینټ باندې اوس ریکارډ په دلته اوس وګوره دلته کې بیا هم نشته بلکې دا عددي دا پسې خیری دی دا پسې بیا عددي دا پسې بیا عددي
دلته تو ګوره ډیسنډینګ آرډرینګ موږ دلته کړی نو داسې کار ورسره کوو که نه دا خو بیا هم پیسه موږ ته واپس جوړوي. په دې کې ګوره اوس موږ سره څه کار دا شیزونه دی خوا کوو دې کې اوس یو بل کار کوو دا ډسپلی نن به مطلب کنټرول کې کنټرول یو ټیک ته چې نه شو کېږي ضرورت نشته ټیک ده دا هم دې ختم کوو موږ دلته کې ګوره د اول خو د ټیبل باندې زه ګورم کېدای شي دې کې څه آرډرینګ والا حساب وي آرډرینګ یا ډیسنډینګ پکې نشته زه دې دپاره څه کار کوو دلته کې د کوم د ده ماډل او هغه ماډل کې فرق ساتو د دې والا چې ماډل چې کوم دی په دې کې موږ یو بل فیلډ ایډ کوو پبلک انټیجر او سیریل نمبر ٹھیک ده اینه ورکو ګیټا او سیټ صحیح ده اوس دا سیریل نمبر چې دی دا موږ راوالو دی ځای ته او دا سیریل نمبر به دې ځای کې موږ بای ډیفالټ ایډ کوو نو ګوره دې کې داسې کار وکړم چې انټیجر اس دا چې کوم دی آر نمبر به زه والم رو نمبر که نه از ایکول ټو 0 صحیح ده او دا آر نمبر بلکې 1 به زه واخلم او دلته کې به داسې کار وکړم چې دا 1 چې کوم دی دا به زه اخره کې څه وکړم آر نمبر به زه پلس کړم دلته یا داسې کار وکړو آر نمبر پلس 1 صحیح ده او دا هغې نه مخکې دې ځای کې به څه وکړم دا موډل ډاټ سیریل نمبر از ایکول ټو آر نمبر وي صحیح ده او دا آر نمبر دا سیریل نمبر نه دا به زه واخلم دې ځای نه دلته به زه راشم دلته به دې نه هم دې کې یو بل ټي ایچ به زه ایډ کړم دې ځای کې ټیک ده هیله به زه ورکړم سیریل نمبر ٹھیک ده سیریل نمبر همیشه دا داسې دغه سره ښه او دلته کې به زه راشم دا به ورسره زه دې ځای کې راواخلم دا به زه اوس کوم ټي ډي او دې کې به زه راواخلم ایډ ایچ ټي ایم ایل ډاټ ډسپلی فور اور اینه بعد به زه راواخلم موډل آیټم یار سمال کې دی موډل آیټم is equal to لیټر دین او څه کوم آیټم ډاټا دا مطلب دې سره برابر هم شری مطلب دی ښه او نه بس اس نمبر به زه راواخلم نو اوس سیدا کله زران کوم کنه اوس په دې سي دا موږ سره ډیسنډینګ غاړو یعنی په خپل آرډر ولا په خپل دا ټیبل نه دی اتوماتیکلی آرډر اوس یې سیګه سیګه کوم سره اپډیټډ دی نه دلته راغی او پسې دا وګوره دا بیا لږ وروسته لګېدلی دی ټیک ده که نه دا په 10 لګېدلی دا په 12 منټ لګېدلی دا په 10 منټ لګېدلی دا شان راځه پسې دا په 47 12 47 26 بس خیر چې کوم ټرانزیکشن څه ټایم لګېدلی هغې راغی نه وروسته ولې د هغې نه وروسته کوم هغه دغه دی یار وردا په 10 منټ د پاسه 12 بجې دا ولګېدو ټیک ده دا بیا 12 منټ د پاسه لګېدلی نو مطلب چې کوم ګریډ دی نو هغه راښکته کړو چې کوم لیست دی نه برابر صحیح ده دا ګوره دا 30 تاریخ دی دا 23 تاریخ دی دا 19 تاریخ دی صحیح ده د ټایم کې لګا تیرته مې بیا غلاندې جوړ کړه سیریل نمبر دی سره شو کېږي ښه خبره ده په دې باندې اړه ویراړه وي مکس کېږي به نه صحیح ده نو دا مونږ سره څه شو دا بیا د الټرنیټیو حل شو نو کوز دا دی نه دی انویزیبل کینن انویزیبل ډسپلی نن کا بس دیټس آل څه ختمه خدا سیریل نمبر وسره خري ٹھیک ده اندین نه ودا پته لګي چې راځه کم سیریل کې روانه ٹھیک ده کنه نو دا مونږ سره شو زمونږه جرمال چې ټرانزیشنز دي دا زمونږه صحیح ده